د شپې یولس بجې خواله غلی غلی راغله. ما ورته وکتل او ځان مې پرې ننګاره کړه، ولې چې لس روپۍ مې جیب کې اړو ماتې نه وي، خو دا د زړه نه ډېره تنګ او نږدې شوه راته. زه د میز یو طرف ته ناست وم، اخبار مې کتو، دا د میز بل طرف ته راغله او کږه ودرېده. ما د اخبار د پاڼې لاندې ورته بیا وکتل رنګ یې والی و، بېده مخ ښکارېده غریبه، په سرکو شونډې واسره خندې راغلې لکه چې پاڼې د ګلاب د هوا مخکې رپي. زه د ډېر وخت نه د سپېره ښکلې جنۍ پېژنم چې لس روپۍ واخلي سړي له پرتغاخ ورکوي. زړه مې ډېر کلک که چې په دې سغم غرض ونه کړم، ځکه مې سترګې د اخبار په پاڼو خښې کړلې. د ځان سره مې وویل څوک وي ولاړه راته، اخر به ستړي شي او دا به قصدانه لاړه شي. خو دې په زړه کښې هم صدارنګې قسم خوړلی چې به زما د خوانه بل طرف ته لاړه نه شي. اخر په وچو سرکو شونډې یې څه داسې وویل، لس روپۍ راکړه پرتواخ زما نه واخله کنه، چې دا خبره مې کوله نو راغونډ نه شوه. د زړه درزا یې د سینې نه لوپټې له راغله، معصوم نظر یې لکه سوال زما لېمه ته راغلې. ټوله غوږ شوله چې زه به څه جواب ورکوم. ما ورته وویل یا نادانې یې ورکوډې جنۍ، تا ته ښه پته چې شوق د پرتغاخ نه لرم، خو چې د شپې یولس دولس بجې تا ته ګورم، ستا بې وسۍ ته ګورم، ستا د زړه درزا ته ګورم، ستا د دې وچو سرکو شونډو په خاطر مې قسم، زما د زړه درزا ګوګل کې زلزله راوړي. ستا بې وسي وجاړم، ستا بې وسي که د خپل قام بې حسي وجاړم، چې د زردار ښه پېغله لور کلب کې ډانسونه کوي، په موسیقۍ او په شرابو شوګیره تېروي، د بوای فرینډ سره به ډېره مینه شپه تېروي. خو د غریب لور چې ورکوډې وي او لا پېغله نه وي، هغه په نیمه شپه هوټل کې پرتغاخ خرڅوي، او بیا نو غله د پرتغاخې په سکونډانو وړي، چې پېغلتوب ناګاهو کې پېغلتوب راولي. دغه احساس مې لکه اور بدن چوکه شي، د بغاوت لمبه مې پورته ککرۍ نه وځي. خو ځان له سوځمه ولا چې هېڅ کولی نه شم، د قام زلمي مې په شاروخ او په کترینه مړی دی، چې کوم ژوندي دي د کرکټ نشه په سر کې لري. دوی د سپېځلې بغاوت له خونده څه خبر دی یوازې زه د هغو خلکو علاج څنګه وکړم چې ټول وطن یې د خپل پلار نیکه دوتر ګڼلی، چې په انسان انسانیت پورې ټټوبې کوي، چې د بېوسو په غربت پورې ټټوبې کوي. دومره به وکړم چې د خپل سور وزنم، که ماتې نه وي هوټل کې سلګونې ماتوم. زما غریبې په ما ګرانې خو ارزانې لورې، ستا نه په لس روپۍ نن بیا یو پرتغاخ اخلم، ستا نه په لس روپۍ نن بیا یو پرتغاخ اخلم.